اول مننه کوم چې تاسو دلته زما د کتاب زما د بابا د کتاب مخکتنې له راغلي یئ. زما د بابا هلته دغه شی ډالی دي، وایي ښکلی دی، سم ښکلی دی، زما صنم ښکلی دی، لور د هوا ښکلې ده، زوی د ادم ښکلی دی، یو چې د سوات شیانان بلې موسم ښکلی دی، او چاته یې ویل د مشال تصویر خو سم ښکلی دی. وایي تکه سره او جنتي باچاخاني موږ یې داسې لیوني باچاخاني، دا تور سر د سرې ټوپای محتاجه نه دی، ما لیکلي په تندي باچاخاني. ستوري د اسمان یو خو خبر نه یو، ښکلي د جهان یو خو خبر نه یو، او مونږ خپل تاریخ داسې هېر شوی دی، مونږ افغانان یو خو خبر نه یو، خوی خصلت هم ټول د ځناورو دی، اصل انسانان یو خو خبر نه یو. وی کل کائنات کی ګرځي څوک چې په سوات کې ګرځي، او مشال یو دیدن دی لا مې خیالات کې ګرځي. وی ځان مې کړي جانان مې کړي منې که نه، څومره یا ګران مې کړي منې که نه، او هسکه وړی ګرځه د کیسر په سر، زه د ښکلو خان مې کړي منې که نه. ټول خمار خمار یم لیونی یم، زه پیدایشي باچاخانې یم، او زه په منظر کې زیږېدلی یم، زه په پلار نیکه باچاخانې یم. څومره په نخرو ګرځي داسې په ترسو ګرځي، ته د پښتنو ښار کې ګوره بې پښتو ګرځي، او ستا مشال په خوا مړ دی ته لا په کوڅو ګرځي.